بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران اوریدونکو، تاسو اورئ سنو اف ام 96 ریډیو نتورک او زه یم اصغر خان عسکري. ګران اوریدونکو، زموږ په نننی پروګرام کې زموږ سره یو ډیر لوی شخصیت موجود دی. د وخت لمن تنګه سوالونه ډیر په دې اړه باندې زبا ډایرکټ د هغوی طرف ته زموږ سره موجود دی د قومي اسمبلی سپیکر اسد قیصر صاحب. قیصر صاحب السلام علیکم. یو جهان مننه موږ ته د وخت راکولو. ستاسو مصروفیات هم ډیر د وخت سیاسي صورتحال هم چې کوم دی نو ټمپریچر ډیر هاي، خو د ټولو نه وړاندې که موږ شروعات د دې نه وکړو چې په وړاندې ځل باندې په کال 2014 کې په خیبر پښتونخوا کې تاسو ته حکومت میلاو شو. تجربه نه وه. د انتخاباتو نه وړاندې مو توقعات څومره وو چې په صوبه کې به درته حکومت میلاویږي او که نه، او چې بیا په اقتدار کې رالی نو څه داسې شیانو دي چې هغه ستاسو په کریډټ باندې دی او تاسو وایئ چې دا زموږ په خره ویاړ دی؟ ډېره شکریه، ډېره مننه. زه شکریه ادا کوم ستاسو. بنیادي طور باندې خو چې موږ څه وخت رالو په حکومت کې نو هغه وخت کې خو تاسو ته خبرې ډېره زیاته وه او دماکې او دغه ډېر زیات شي او ټارګېټ کلینګ هم ډېر زیات و. نو الحمدلله چې کوم اقدامات وشو د پولیس فورس باندې کوم توجه وشوه او پولیس چې نو هغه پروفیشنلي اپګریډ کړی شو چې د هغوی د ټریننګ دپاره، د هغوی د انټیلیجنس دپاره، د هغوی د مختلف چې د هغوی کوم کورسز وو هغه اپګریډ کړی شو او پولیس ته پوره اټانومي ورکړی شوه. نو هغې په وجه ډېر یو ښه ریزلټ راغی او په هغې کې موږ ته ډېر ښه یو دغه میلاو شو. صحیح. د صحت تعلیم په حوالې سره او په صحت سره چې نو تاسو ته پته ده چې په تعلیم کې موږ ایمرجنسي ډیکلیر کړه. صحیح. او د هغې ایمرجنسي پوزیشن دا و چې په لومړي ځل باندې 24% چې که نه د بجټ هغه ډیولپمنټ چې نو هغه د تعلیم دپاره ورکړی شو، 17% د هیلث دپاره ورکړی شو. او د هغې په صورت کې بیا ټولنه لوی چې دی که نه په هغه 24% بجټ کې مو 70% چې دی دا د جنکو د تعلیم دپاره مختص شوی وي. او تاسو اوس د هغې اثرات وګورئ، تاسو کلکولیشن وکړئ چې دې وخت کې د جنکو څومره سکولونه، څومره یونیورسټۍ، څومره چې نو کالجونه جوړ شو او دې سره به یو انقلاب راځي ځکه چې دا یو ډېر ښه پرمختګ وشو په خیبر پښتونخوا کې. په ډاکټرانو کې چې موږ ډېر کافي ډاکټران هغه وخت کې بھرتي کړو، 5200 او په یو ورځ باندې 2300 ډاکټران موږ ریګولرایز کړو د اسمبلی په اکټ په ذریعه باندې. د دې نه علاوه قانون سازي موږ ډېره وکړه. از چې قانون سازي 172 نوي اکټ موږ پاس کړو چې دا پاکستان د تاریخ د ټولو نه زیات قانون سازي وه. ورسره چې دی نو موږ هغه قانون سازي وکړه لکه د سود خلاف موږ بل پاس کړو. موږ په سکولونو کې چې نو ترجمه قرآن او ناظر قرآن شروع کړو که نه چې دا زموږ د اسلامي زموږ د بچو د اخلاقیاتو او د اسلامي تعلیماتو لپاره ډېر ضروري وه. په ګورنمنټ سکولونو کې موږ د نرسي نه وایو تر 12 پورې، د نرسي نه پرایمري چې دا به صرف ناظر قرآن او د شپږم نه وایو د 12 پورې ترجمه قرآن شروع ده. شکر الحمدلله. انګلیش میډیم سکول مو شروع کړه، انګلیش میډیم مو هلته شروع کړه او اوس چې تقریبا 5م که 6م پورې هغه انګلیش میډیم را روان دی. نو هغه اقدامات شو او په پار سیستم کې چې څه چینجز راغله هغه هم تاسو ته پته ده. هغه خو شکر الحمدلله موږ دا ګڼو چې 5 کالو کې موږ صوبه چې د ترقۍ په لار باندې روان د 5 کالو اخرنۍ یو کال کې که موږ وګورو بي آر ټي ته دې کور کړل شوه، خو بي آر ټي داسې په دمه روانه ده دغه منصوبه. نه، بي آر ټي چې دی که نه هغه پولیټیسایز شوه. بي آر ټي کې چې موږ دغه دا غلطي دا وه چې دا موږ په آخري کال کې شروع کړه او دا سکیم چې دا په لومړي کال په کار و. ګوره په لومړي ځل باندې چې نو یو صوبایي حکومت چې نو سوات ایکسپریس وے جوړه کړه. بي آر ټي جوړه شوه. بي آر ټي ته هلته پېښور د خلکو نه تپوس وکړه بس د دې ځای چې ته د خلکو نه د پروپیګنډې او د سیاسي سکورینګ پې کوي هغوی نه علاوه د عام سړي نه تپوس وکړه چې هغې ته څومره سهولت میلاو شو. صحیح. باعزته سورلي ده هغه، خو هغه سیاسي دغه شوړ بیا کیرټیکر ګورنمنټ راغی، هغې پکې مسلې پیدا کړې. بیا هغې په وجه باندې چې نور پکې سیاسي مصلحتونه څه پکې کرونا راغله د هغې په وجه باندې لیټ شو. نو هغې باندې اوس بي آر ټي چې یو ډېره کامیابه منصوبه ده. ستاسو په دور کې د فاټا انضمام هم وشوللو. قبایلي ضلعې د خیبر پښتونخوا نن چې کم پوزیشن باندې موجود دي هلته کې د تعلیم په حوالې سره، د صحت په حوالې سره خصوصا 10 ارب روپۍ ماهانه سالانه هغوی ته ورکول او 3% چې کم دی نو هغه په ان اف سی ایوارډ کې ورکولو. خلک لږ شانتې کې ګیله کوي چې دغه هغوی ته نه میلاویږي. افسوس دا دی چې کوم پارټو په دې کې یو اګریمنټ کړو چې هغې کې د سند پیپل پارټي مو او پنجاب ګورنمنټ شهباز شریف صاحب وزیر اعلی اوس هغې خپلې کمیټمنټ نه پوره کوي. صحیح. او د هغې نه باوجود د وخت کې د ټول نجات فنډ په پاټا کې په لومړي ځل باندې ډیولپمنټ روان شو. وګوره دا خو یو ایولیوشن پروسس دی که نه. په لومړي ځل باندې فاټا خلکو
فاټا موږ ورته علاقه غیر وي علاقه غیر مطلب دا چې غیر خلک وایي څه غیر خلک دا خو زما قام دی زما قبیله ده زما خلک دی زما جان دی هغه خلکو ته د غیر علاقه غیر ویلی شو اوس هغه خلک چې نو د پاکستان د عین کې رادنه شو مشکلات شته زه نه چې مشکلات نشته خو صبر سره ان شاء الله تعالی دا مشکلات به ختمیږي دا وخت ختمېدو والا دی څوک چې د انضمام خلاف کمپین کوي کنه دا د علاقې سره دشمني کوي مطلب چې ټیک دا یو پروسیجر باندې ټایم لګي او 2 کاله کې به فاټا چې نو د ډیولپمنټ مین لار ده تاسو وګورئ انفراستراکچر کې کافي روان دي روډونه جوړیږي د خیر سره سکولونو کالجونو باندې کار روان شوی دی کافي روان دی مطلب دا تاسو وایي چې قومي دهره کې به هغه شامله بشي یو بل پوښتنه چې هلته کې ډېر مسله دا راځي چې یاره د انټرنیټ لږه مسله ده د موبایل سروس مسله د خلک په دغه باندې لږ شانته ګیله لري ستاسو په قومي سطح باندې په خپل دغه باندې تاسو څه هلې ځلې کوئ چې یاره هلته کې د موبایل سروس انټرنیټ سروس چې کوم دی دغه په مکمله توګه باندې به حل کړلی شي کوم ځایونو کې چې بند دی او بالکل په دې باندې موږ خبره کړې ده او امید دی انشاءالله ته د شي لږ هلته پرابلم و چونکې د یو ځای نه بل ځای نه به ټلیفون کال راتلل هغه دغه لپاره او د امن مکمل بحالۍ لپاره خو زما د امید دی چې انشاءالله تعالی حکومت دې کې سنجیده دی او کلیر سټرکچر وکړي چې دلته د انټرنیټ فیسیلیټي بحال شي او د 3G او 4G دې بحال وشي صحیح او تاسو وګورئ موږ ګوره په لومړي ځل باندې لکه فاټا کې چې دی که نه نو د روزګار مواقع شروع کړې بالکل زموږ دلته په اسمبلی کې چې نو یو دغه جوړه کړې ده کمیټي جوړه کړې ده د انګورو ډمو کلاو کړه پوره کاروبار پې شروع شو د غلام خان مو کلاو کړه پوره کاروبار پې شروع شو خرلاچي کلاو شو اوس دا چې کوم من دی یا باجوړ دی یا نور د مطلب بلکې ایون چې دې باندې پروپوزل روان دی چې کوم زموږ تورخم سره نږدې بل یو دغه باندې مو کار شروع شي زمان سفر چې کوم دی بالکل چې هلته چې کنه په ټول دغه باندې د چتراله پورې موږ په بارډر باندې ټریډ شروع کړو بلکې زموږ پروپوزل خو دا دی چې موږ مشترکه مارکیټونه جوړ کړو د افغانستان او د پاکستان چې هلته د ویزې ریسټرکشن نه وي او هلته خلک د یو بل د پاکستان او د افغانستان چې کاروبار هغه نه کېږي او ورسره موږ بل پروپوزل هم ورکړی دی او هغه پروپوزل موږ دا غواړو چې باقاعده اکنامک زون جوړ شي اوس اکنامک زون د افغانستان او د پاکستان چې هلته زمونږ د فاټا او زړه فاټا چې زمونږ کوم وه او د افغانستان خلکو ته بهترین د روزګار موقع ملو صحیح که مونږ راشو د سی پیک منصوبې طرف ته چین پاکستان اقتصادي راهداري د دواړو هیوادونو لپاره ډېره لویه اهمه ده د کرونا وایرس وبا دوران د افغانستان په حوالې سره که زه خبره وکړم 11,000 کنټینرې ودرېدلې وې تاسو په هغې کې په خپله باندې په ذاتي توګه دلچسپي واخیسته هغه کنټینرز چې کوم دی هغه کلیر شو د دغې په وجه باندې د افغانستان د تجارتي برادري یا د هغوی د حکومتي چارواکو سره د عمل راغلی و او هغې څنګه د پاکستان او خصوصا ستاسو د دې کار هرکلی کړی زه شکر دی چې کم از کم په لومړي ځل باندې افغانستان او د پاکستان په منځ کې د اعتماد یو فضا بحال شوه صحیح په لومړي ځل باندې چې نو افغانستان کې دننه د پاکستان لپاره یو نیک جذبات جوړ شو صحیح موږ چې نو په اخلاص سره دا غواړو چې افغان عوامو خوشحاله وي افغان عوامو ته د روزګار ملاو شي پاکستان عوامو ته د هغې نه د موږ فایده والو زموږ نه د هغې فایده والي موږ یو خلک یو یو قام یو نسل یو موږ چې دا کوم څیز روان دی او هند دلته لګیا دی او د پاکستان او د افغانستان منځ کې چې نو داسې حرکتونه او داسې شرارتونه کوي د هغې په وجه باندې چې دی نو فاصلې پیدا کېږي امید د هند هغه حربې ناکامه شوې او اوس چې نو په پاکستان او افغانستان چې نو انشاءالله په شریکه پرمختګ کوي ترقي به کوي او د خوشحالۍ لارې بالکل پاکستان یو ډېر لوی قدم واخیستو د افغانستان سره تعلقاتو د نور پرمختګ لپاره او هغه نوې ویزا پالیسي 15 کاله بزنس مین پالیسي دا طالب علمانو ته چې کوم دی نو په ویزا ورکړل کېږي چې څومره هغوی دلته سبق وایي کوم چې مریضان دي هغوی ته په تورخم بارډر باندې ویزا میلاویږي د دې اقداماتو سره تاسو څه ګڼئ چې کوم پیپل ټو پیپل کنټیکټ بټوین د ټو کنټریز د دواړو هیوادونو ترمنځ په دې کې به څومره پرمختګ وشي او مستقبل تاسو څنګه یې جه ډېر خوشایند دی او ډېر ښه خبره ده تاسو ته پته ده چې د هغې زموږ د پارلمان د رابطو په وجه د افغانستان د چې نو سپیکر او د پارلیمنټري عبدالله صاحب راغه ګورمنټ ټو ګورمنټ رابطې وشوې دغه ځای تجار چې دي نو دلته راغلل زموږ تجار سره خپلو سره رابطې جوړې شوې
نو مطلب دا یو ډېر ښه پرمختګ دی چې د په ځمانه دا وشو. صحیح. د دې تاسو په پاکستان کې په نومبر په میاشت کې پاکستان افغانستان ټریډ اینڈ انویسټمنټ دوه ورځنی چې د نو سیمینار کانفرنس هم وکړلو. په دغه کانفرنس کې د دوانو هیوادونو تاجران د دوانو هیوادونو دولتي چارواکي اغي په دې کې موجود ولا. پاکستان غواړي چې افغانستان د سی پیک برخه جوړ شي. ډاکټر عبدالله صاحب چې دلته راغلو د رحماني صاحب په مشرۍ کې کوم وپد راغلو تاسو په ذاتي توګه باندې اغي ته په سی پیک کې د شاملېدو بلنه ورکړي او که بلنه ورکړي نو د هغوی موقف څه دی؟ موږ چې بلنه ورکړه عبدالله صاحب چې موږ حمایت کوو او رحماني صاحب چې ډېر بھرپور حمایت وکړو. صحیح. موږ اوس شکر الحمدلله یو داسې ماحول جوړ شوی د افغانستان او د پاکستان په منځ کې چې څوک دا نشي کولی چې زموږ منځ کې نورې فاصلې پیدا کړي. صحیح. موږ غواړو چې د امن طرف ته د ترقۍ طرف ته خوشحالۍ طرف ته د روزګار طرف ته موږ په شریکه باندې پرمختګ وکړو. صحیح. د یو بل د تجربو نه فایده واخلو. صحیح. د یو بل سره کینو یو بل سره موږ هیچا سره دښمني نه غواړو. صحیح. موږ ایون چې نو انډیا سره دښمني نه غواړو. بالکل. خو یو کس ما په خپل کور کې نه پرېږدي او هغه زما جایز حق نه ونی هغه په کشمیر کې چې نو ظلم کوي په کشمیر کې د هغه بنیادي حقوق په عمل کوي نو بیا خو سوال جوړیږي. بالکل. بیا خو سوال جوړیږي کنه چې مثال په تور باندې ته چې نو ولې هغه ته خپل حق نه ورکې چې دغه د اقوام متحده کوم قرارداد دی د قرارداد مطابق هغه ته حق نه ورکې نو بیا دا زموږ یو اخلاقي او اسلامي پریچه ده چې موږ خپل کشمیریانو سره ولاړ یو. صحیح. اوازې داسې دي چې پارلیماني ګروپ ستاسو په مشرۍ کې د کابل دوره کوونکی دی. د دغې دورې په اړه باندې څومره خوشبینه او ورسره ستاسو په ایجنډه کې افغانستان ته په سرکاري توګه باندې هلته کې ولسمشر ته ډاکټر اشرف غني صاحب ته په سی پیک کې په باقاعده توګه باندې د شاملېدو د بلنې ورکول چې کوم دی هغه په ایجنډه کې موجود دي؟ ګوره یو خو د افغانستان باره کې زموږ ډېر کلیر واضحه پالیسي ده چې موږ وایو چې د افغان عوامو سره دا حق دی چې د افغان لیډرشپ دې منتخب کړي. صحیح. او موږ په دې ډېر خوشحاله یو چې په افغانستان کې د امن دپاره چې نو مذاکرات روان دي او حکومت او طالبان په خپلو کې اګریمنټ کړی دی. دا ډېر خوشاینده ده. بالکل. او موږ دا غواړو چې دا مخکې لاړ شي دا خبره. صحیح. زموږ تعلق د ټول افغان قوم سره دی. بالکل. موږ د هغه ځای په سیاست کې هېڅ قسم دلچسپي نه لرو. صحیح. چې څوک په حکومت کې راځي څوک نه راځي دا د افغان عوام ذمہواري ده. صحیح. موږ خپل تعلقات افغان عوام سره چې نو استوار کوو. صحیح. او چونکې د وخت کې اشرف غني صاحب صدر دی موږ هغه ته ویلکم کوو او هغه امید دی دسمبر کې پاکستان ته روان دی. صحیح. او هغه کې موږ دا توقعات کوو چې داسې اګریمنټ شي چې هغه د پاکستان او افغانستان د لپاره د خیر نیک شګون. صحیح. د سی پیک د منصوبې لاندې په نوخار کې رشکۍ چې کوم خصوصي زون دی د دغه زون په حواله سره تاسو په هغې کې ذاتي دلچسپي لرئ زور ټینګار پې کوئ چې یاره دا دې زر تر زره مکمل کړلی شي د سهولتونو په حواله سره د خیبر پښتونخوا د معیشت د پرمختګ د صوبې او ورسره د دغه په پرمختګ د ملکي معیشت باندې څه اثر پرېوتی شي د هغې؟ ګوره دا خو یو ډېر لوی اپرچونټي ده. صحیح. دا چې دی که نه مطلب دی کې به ټول انټرنیشنل ډونرز راځي ساري انویسټر راځي. صحیح. ډېر لوی په دنیا چې څومره غټ تجار دي هغه دې ته راځي. صحیح ده. موږ افغانستان کې ما خلکو ته دعوت ورکوو چې څوک کاروبار کې دلچسپي لري هغه راشي او دې کې د انویسټمنټ وکړي. صحیح. او دا به موږ د دې چې کنه مین مارکیټ موږ دا غواړو چې دا سنټرل ایشیا وي افغانستان وي سنټرل ایشیا وي. صحیح. نو موږ د افغانستان چې څومره تاجر برادری د هغې ته دعوت ورکوو چې هغوی راشي او په دې کې باقاعده شریکوال شي. صحیح. په دې کې د یو سوال چې کوم د ټریډ تاسو کانفرنس کړی وای کې دا راپورته شوی چې افغانستان چې کوم تجار دي د هغوی مطالبه دا وه چې موږ ته د پاکستان کې د بینک اکاونټس کولا وهلو اجازه راکړلی شي. په دغې باندې ستاسو هغې باندې خو دا وشوه که نه چې موږ چې کوم ویزا پالیسي وکړه او هغې کې زه لږ وضاحت کوم چې زما افغان ورونو ته هم دا پته ولګي. بالکل. په هغې کې یو خو دا چې موږ د طالب علمانو لپاره دا ویزا کې راوسته چې طالب علمان څومره دلته ډیوریشن وي څومره وخت هغوی په افغانستان پاکستان کې دا سټډي ټایم وي د هغې مطابق به یې ته ویزه ملاوي. بالکل. ملا که کال وي که 2 کاله وي که 4 کاله وي. بالکل صحیح. بل ورته فایده دا وشوه چې هغوی ته پاکستان کې هم ویزه ایکسټینډ کېږي. ټیک شو. نمبر 3 چې دی نو موږ دې کې دغه وکړه چې څوک په پاکستان کې انویسټمنټ کول غواړي
5 کروڑ روپۍ چې هغه انویسټ کوي هغه خپل ډاکومنټس ورکوي نو هغه ته بینک اکاؤنٹ ملاویږي صحیح. او چې پاکستان کې یو عام شهري ته کوم رائټس دي هغه ته ملاویږي صحیح. او پورا اپورچونټی 15 کال ویزا ورته ملاویږي صحیح. دا هغه په ان او په اس قسم پابندي نه وي. صحیح. درېمه دا چې کوم بیماران دي دغه هغه ته په دغه باندې ویزا ملاویږي تورخم بارډر باندې صحیح ویزا ورته ملاویږي او د دې سره چې کنه نو موږ ته کو ساتو د افغانستان په خپل پالیسي کې دا نرمي د پاکستان لپاره راوړي. صحیح. په اخیرنۍ پوښتنه لږ شانته کې به دغه طرف ته به هم راشو د ملک سیاست طرف ته چې کوم پی ډی ایم دی د اپوزیشن مخالفو ډلو اتحاد دی هغوی وایي چې په اسلام آباد کې به دمادم مست قلندري نو د حکومت چې کوم دی نو د هغوی څه منصوبه ده چې دا دمادم مست قلندر به څنګه ودري؟ وګوره خبره داسې ده یو خو جمهوري حق دی هر چا ته حق دی چې هغه خپل نقطه نظر پیش کړي خپل اواز اوچت کړي او که احتجاج کوي نو قانون دننه چې کوم پیرامیټرز دي هغې کې دننه احتجاج کوي. صحیح. املاکو ته نقصان رسول ټرر پیدا کول دا په هېڅ صورت کې دغه نه دي اجازت نور خوښې دا احتجاج دی چې کوي دا د هغوی جمهوري حق دی. صحیح. که مخالفې ډلې ستاسو سره خبرو اترو ته کېناستل غواړي نو د تحریک انصاف حکومت خبرو اترو ته تیار دی چې دا معامله په خبرو اترو حل کړي؟ ما خیال چې ایجنډا به ډومبې پکار وي. ښه. په ایجنډا خبرې کېدای شي. صحیح. هغه که الیکشن ریفارم دي صحیح. هغه که نور داسې ریفارم دي هغه خبرې کېدای شي. صحیح. نیشنل ډایلاګ باندې خبرې کېدای شي. صحیح. هغوی وایي چې استعفاګانې به هم ورکو یو پارلیماني او ورسره سیاسي بحران هم پیدا کېدای شي د دې کیفیت نه د دغه دپاره د وتو دپاره ایز سپیکر قومي اسمبلی ستاسو سره څه داسې لایحه عمل پروګرام یا په څه باندې داسې کار پرې روان وي؟ زما په خیال باندې هغوی له په خپلو فیصلو باندې نظرثاني پکار ده برداشت پکار دی صحیح لږ همت پکار دی او لږ انتظار پکار دی لږ انتظار پکار دی. جی ګران اوریدونکو تاسو د سپیکر قومي اسمبلی اسد قیصر صاحب خبرې اترې واورېدې د افغانستان په حوالې سره د خیبر پښتونخوا په حوالې سره د قبایلي ضلعو په حوالې سره او د ملک سیاسي ټمپریچر چې کوم دا وختي صورتحال دی د هغې په حوالې سره یې خبرې اترې وکړه اپوزیشن ګوندونو ته یې مشوره ورکړه چې په خپلو فیصلو باندې نظرثاني وکړي. هم د دې سره د پروګرام وخت پای ته رسي. اصغر خان عسکري له اجازت دلیل الله پامان.